درمتي خبايا من بطاو صحايو ودوباي كي داو بو او دبيج لايكار سنگا جدا تاو صحكاري دا بلاك چكم دي دا لان دي يو ستور دي يو روم دي كامرا دا او يو كيچن دي نا اي دا پارا دا اي سيگان دي او دا ورطا تنك لگي دي تاو صحكاري از ای چوز دیدی ویلی بارا چپ تخیجو دور فسیعای لگی دیدی دا اپا کورا دی دا گورا دا سیعای دیم چپ ترو خطو داو گوری دیو بارا اس چت دی رازے مخ کی گورو سی ساب دی داو گوری برا دیر غاٹ سسٹم دی دا ایسی گان دی اسارا دو بو پای پونا تلی دی ٹول کور شوی دی دا وګور دا پکی هیټر دی شمسی هیټر دی د اوبو ګرمولو د نور په ذریعه اوبه ګرمېږي او ته شیشې لګېدلې دي او دا وروستو یې ټینک دی پاور وت هم راغلی د شپې دپاره د ورځې د نور په ذریعه باندې کار کوي اوبه ګرموي پائپلائن دی دا ایسی گان لگی دلی دی اور دا ای پکی دوبائی یونائیٹڈ عرب امارات جانڈا دا اور دا دی مشینان دی ایسی مشینان لگی دلی دی پر دا پمپ لگی دلے دے کم جی بات رومونو تو اوپو پاس کئی کم جی واش رومونو تو اوپو پاس کئی دا آغا پمپ تا دا واتر ٹینک تا یہ ٹینک تا یو لان دی پمپ لگی دلے لان دینا ٹینک دا کی گی اور ایتا راجی ٹینک تا دا ٹینک دا موٹر چی کم جی دے بیا بات رومونو تو اوپو پارسل کئی دا وګوره ته دای چې په چت سور کار شوی نو تقریبا پاکستان کې په هغې پیسو باندې درې څلور کوره جوړیږي.